د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خر د نګرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسې پښتنې او د منار ځوابونه د یو ورور چې مخکې پښتنه کړې وه چې سړی قرآن کریم خلاص کې مخکې کېدی او کرخو ته ګوري او ترجمه د موبایل نه وړي دا څه حکم لري نو دا جایز کار دی او هیڅ پروا په دې باندې نشته چې سړی قرآن کریم ترجمه هغه آیات هلته اوري او دلته هغې ته ګوري هغې مخته ایښی او هغې ته ګوري نو معنی دا که قرآن شریف یې مخته نه وي داسې په یاد واوري کله کله دغه کلمه چې د هغې یاده نه وي د هغې د ذهن نه ترجمې ذهن ته سمه نه راځي نو په دې طریقه باندې چې که ترجمه د موبایل نه د رادیو نه اوري او قرآن شریف یې خپله مخته خلاص کړی دی او دغه آیات ته ګوري چې آیات هغه هم پیژني هغه ټکی هم پیژني د هغې ترجمه هم پیژني نو دا ښه طریقه ده په دې کې څه ګناه نشته دی او جایز کار دی قرآن شریف ته ګوري او ترجمه د عالم نه اوري او هغه شان کوي او دا شان ایزه کوي دا جایز کار دی هیڅ مصرف کې نشته دی او دا یو طلب د علم دی اجر او ثواب لري دې ورور ارشاد د هغې پوښتنه دا وه چې دا روپۍ چې خزانه کې اچي یو سل دوه سوه راجمع شي په دې د زکات مسله نو محترم وروره چې مسلمان یو پیسې څه قدر پیسې لري او کال په هغې باندې تیر شي نو په هغې باندې زکات لازمي کیږي خو په دې خاطر باندې چې انسان د هرې ورځې ګټه ځان له ځان له شمیري نو هغه لږ مشکل ده دې وجه نه په خاص کر کوي چې سړی کال کې مثلا معلوماتو کې چې دې سمال شته دی او بیا کال تیر شه په آخره کې بیا حساب وکړي چې دې ټول پیسې څومره دي د هغې مجموعه نه زکات وباسي نو دې ذمه په طریقه یقیني طریقه باندې فارغه شول دا ښه طریقه ده ذمې خلاصیږي خو هله چې دغه پیسې هغه قیمت کې چې د هغې پیسې نصاب ته رسیږي که دغه پیسې کم یو نصاب ته نه رسیږي نو په دې انسان باندې زکات نه لازمیږي چې کله پیسې نصاب ته ورسېدلې او د هغې نه وروسته په کال تیر شوی نو بیا په دغه انسان باندې زکات لازمي دی بیا به هغه زکات ورکوي خو پیسې هر روپۍ چې ځان ته قیمت لري هغه قیمت سرو زرو سپین زرو قیمت ته اړوله چې د هغې نصاب سره برابرې بیا په هله زکات لازمیږي که هغې مقدار ته نه رسېده بیا په زکات نه لازمیږي عتیق الله ورور پوښتنه کړې ده چې د قرآن شریف ځینې آیاتونه لیکل یا ځینو خلکو عادت چې سفر کوي نو د قرآن کریم څه آیاتونه ولیکي او هغه د مټ نه وتړي او چې په دې سبه د آفتونو د عذابونو نه بچ کیږي دا یو بدعت طریقه او د شریعت نه خلاف طریقه ده په شریعت کې دا نشته دی چې سفر کوي یا دا کار کوي یا دا کار کوي قرآن کریم ځان نه وتړه او یا څه آیاتونه ځان نه وتړه او یا څه ولیکه او ځان نه راتاو کړه دا په اسلام کې رسول سلام د صحابه او د هغې عمل نه دی د دې په ځای باندې رسول سلام مؤمنان ته دا ارشاد کړی دی چ قل هو الله احد سوره ده قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس یت معوذتین وی په دې باندې ځان دموا سبب بیگا کی دارنګ ورسر آیات کرسی او دارنګ چې سفر باندې روانې کمزګین کی چې شپراله نو اعوذ بکلمات الله تامات من شر ما خلق کدا وی الله تعالی به د اپتون د مصیبتون او د زهرله چې زون نساتی خدا چې قران کریم ایتونه وری کو د لاس نه تاو کو دغه نه تاو کو د سبب بچکیږي دا عقیده چې چا ده پاسی ده عقیده ده د قران او حدیث سره برابر نه ده د رسول سم د سنت سره برابر نه ده کچر دا طریقه په امه سم صحابته ویلی وي چې قران شریف ځان سره کوي او ځان سره وړي او دا سفرونه دا څه چې کوي په دې ټولو کې قران شریف ځان سره ګرځوي بس تکلیف بتن نسیږي خدا غ شری طریقه نه ده بلکې رسول سلام بچي په سفر باندې روانو کوم ځین کې چې وشپراله دغه دعاګانې به ویلي کوم کړي ته چې با داخلي ده در برزت مې پناي وختره دغه کړي د شر نه او دغه اپتونو مصیبتونه نه په خلی باندې د دعاګانې ویله او دا معوذتین صورتونه ویله د سفر په حالت کې ودارنګ کسړې په کور کې په هر منځب سي یو ځل ویله او سبا کې درې کرته ویله بیګا کې درې کرته ویله کسړې مسافر یو کې په کور کې دا سنت عمل دی په دغه سره بلیزت دا غینه دعا ده چې د شرونه د ټول شرونه وساتي نو دغه سنت عمل دی او دا چې څو قران کریم آیاتونه لیکیو د مړ نه تړي دا د پیغمبر سم د سنت نه خلاف عمل دی په کار چې انسان ځان ته مؤمن وای د پیغمبر سم امتی ځان ته وای د پیغمبر سم په طریقه باندې عمل وکي دې بول صافي ورو دغه پوښتنه دا و چې د الله تعالی په نومونو کې د خدای د سينومه په قران او حديث کې نشته ده نو که څوک دا وای ګننګاری کې خونه محترم اوروره د الله نومونو صفاتونه د اهل سنت والجماعت عقیده ده چې د الله نومونو صفاتونه توقیفی دي پس معنی کتابونو کې او په حدیثونو کې براغلي کاغه کې نه راغلي د ځان څوک د الله د پاره یو نوم وځا کولای نشي او نه یو صفات وځا کولای شي د الله نومونه به په یقیني طریقه باندې انسان ته معلومي چې ته چې د الله تعالی نوم دی او په صلات کې نو په کار چې تاسو په اساس دلیل دی د قران او د حدیث ته کدا د سنې نو دا غینه په غیر د الله لپاره نوم ځان نه وځ کول دا جایز نه دی نه د الله تعالی په نومونو کې هغه شمرل کیږي نو خدای لپاره دا پارسی لپاره دی د الله تعالی په نوم قران او حدیث کې چراغلی پاغه کې دا نشته خو کله کله د الله تعالی د نوم یو معنی چې هغه علما کوي یا تعبیر دی او پیل نه
په طریقه د اخبار باندې چې هغه ذکر کوي نو معنا په هغې سه سړی ګناهګاریږي نه خو د الله تعالی نوم بیا نه شمیري. مثلا مونږ رب العالمین د هغې معنا کوو پروردګار د عالم، تربیه کوونکی د عالم. نو داسې نه ویو چې رب العالمین دا چې دا پروردګار د الله تعالی نوم شه، نومونو کې نه شمارو، خو داسې ویو چې د هغې د نوم ترجمه شوه. یا د الله تعالی نوم دی المالک، د مالک معنی واکدار. نو مونږ چې د الله تعالی سوی چې الله تعالی واکدار ذات دی، داسې طریقه باندې خبر زیر کوي په طریقه د ترجمې باندې د هغې په معنی باندې. نو په دې معنی باندې که داسې الفاظ استعمال شي هغه بیا پروا نه کوي. د دې ورور بله پوښتنه دا وه چې ځینې خلک هغه وایي چې رب العالمین اوله کې و بیا نسخه شوي دي. دا خلک چې دا وینا کوي دا مجرد دعوه ده، هیڅ دلیل د نسخې نشته دی، بلکې دا کومه حدیث چې دی وایي چې دای ناسخ دی نو هغه حدیثونه صحیح ثابت نه دي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه صحیح چې ثابت دی چې په تواتر سره ثابت دی هغه رب الیدین دی په مانځه کې په درې او څلور ځایونو کې، یو کله چې تکبیر تحریمه وای، دویم چې رکوع ته راښکته کیږي، دریم چې رکوع نه پورته شو، او څلورم کله چې دوه رکعته مونځ شو درې رکعته پاڅیږي. نو چې ودرېږي په هغه کې رب الیدین دا د رسول سلام نه په حدیثو کې د حدیثو کوم کتابونه دي په هغه ټولو کې ثابت دي، نقل دي. او د نسخ حدیثونه چې هغه د خلکو څخه حدیثونه خلک ذکر کوي خو هغه ځینې موضوعي او ځینې ضعیف دي چې هغه د نسخ لپاره صحیح کیږي نه، او بلکې هغه په دې درجه کې دي چې د صحت درجه لري. نو د نسخ بیا څه قول شي او بیا دا دلیل نشته دی چې دغه حدیثونه د رب العالمین د حدیثونه وروسته دي چې تر دې پورې چې د هغه لپاره نسخ شي. داسې د خلکو دعواګانې دي، او یا ځینې خلک چې هغوی ته دا حدیث پیش کوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی دی ولنه کې، نو هغې نه چې بله بانه نه وي، صرف دا بانه چې دا نسخه شوي دي، دا بیا ځای ویناګانې دي، هېڅ کله دي نسخه شوي. بلکې یو حدیث داسې راغلی د عبدالله بن عمره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاسونه په دیجه پورته کړي، په دیجه پورته کړي دي، او بیا وای دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم منځو حتی فارق الدنیا، تر دې پورې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه وپاس شه، تر هغه پورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې منځو. نو نسخه په کوم ځای کې راغله؟ د رسول صلی الله علیه وسلم وروسته نسخه نشته، همدغسې باطلې خبرې دي. دې ورور بله پوښتنه دا وه چې کله که سړی غسل کوي نو د غسل د اوبو نه څه څاڅکي د دغه اوداسو د غسل په اوبو کې ولګیږي هغه خو به نجس کیږي نه؟ محترم ورور، نه، دغه څاڅکي یا څه چې د بدن د اوبو نه جدا شي او د اوس په بوکی ولګیږي هغه په پلیټیکیږي نه، هغه پاکی دي پروا نه کوي. دا یو بل ورو پوښتنه دا و چې سړی مثلا د روژې په حالت کې بیا ځانانه چرته ځي، هغه ته وکتل اړ قسم دی چې ته به نه ځي، او هغه لاړ شي، نو دا سړی معنی قسم د دې په واقع شه کنه ګناهګار دی کنه؟ نو که څوک دا قسم دا شان قسم یې کړی چې ته به دا کار نه کوې، دا کار دې وکړ ما دې قسم یې یا دا کار به زه نه کوم، نو که مقصد دې سړی دغه واقع نه دغه زنانه منع کولی او دا منع کوي چې ته به دا کار نه کوې په قسم سره هغې منع کولی، نو دا د هغې پیل ځان لدی او دې قسم ځان لدی. د انسان قسم په خپل پیل باندې هغه صحیح کیږي چې په خپل پیل چې زه به دا کار نه کوم یا به دا کار کوم، چې په هغې قسم وکي او بیا هغه کار چې زه به کار نه کوم او بیا کار وکړي حانیسیږي، او یا برعکس په دې حالت کې حانیسیږي. خو بل چاته وایي چې زما د قسم چې دا کار مه کوه، نو د پردي په پیل باندې قسم نه صحیح کیږي. خو دې ځګینې کې که دې سړي مقصد دا خبرې چې هغه زنانه د دې کار نه منع کوي او حرمت یې مقصد چې تا باندې تلل حرام دي، زما اجازت نشته دی، نو هغه کار که شوی که سړی یو شی ځان باندې حلال او حرام یې وګڼي، نو د هغې پدیه چې د په شریعت کې هغه کپاره چې لکه څرنګه سړی قسم وکړي د هغې کپاره ده، دغه شان د هغې کپاره هم ده. دې بل ور پوښتنه دا وه چې د ویښتانو پرېښودل او ګوت کوله تر اوږو پورې دا څرنګه کار دی؟ نو د رسول سلام د ویښتانو باره کې د رسول سلام کوم عادت چې و د هغې د سر ویښته چې و هغه کله خرولی دي، او کله کله د رسول سلام ویښته هغه دومره غټ کړي دي چې د غوږونو نرمۍ ته رسېدلي دي، چې د مخې نه واړه د تندي نه او شاته د غوږونو نرمۍ ته رسېدلي دي. او درېیم حالت د پیغمبر سلام د ویښتو چې د هغه ښکته اوږو ته اوږده شوي دي، نو تر اوږو پورې د سړي دپاره ویښته اوږده کول دا جایز دي. رسول سلام کله خپل ویښته دغه اوږدو اوږو ته چې رسیږي قابو کیږي، تا همدغه ځګینې پورې چې د پیغمبر سلام د ویښتو صفته جمعه او لمه چې هغه یو تر نرمۍ د غوږونو پورې او بل د هغې نه ښکته چې د څټ نمایي یا اوږو ته نږدې کېدلو پورې تر دغه پورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پریښي، خو د هغې نه ډېر اوږدوالی چې د اوږو نه ښکته واوړي تیر شي هغه د رسول سلام نه ثابت نه دي. بیا دې ورور دغه پوښتنه کې چې دا ځینې ځوانان یا ځینې خلک چې هغه خپل ویښته په تندي باندې ښکته راځوڼ کوي او یو طرف ته اړوي یا دغه شانې، نو مونږ مخکې د ویښتو په صفت کې بیان وکړو چې د رسول سلام د سر ویښته چې و سنت عمل د رسول سلام چې ویښته په سر باندې تندي په مینځ باندې دا کومه کرخه چې ده په هغې باندې بیله کړی شي او ښي طرف ته او چپ طرف ته بیا شا طرف ته واړولی شي، او دې ته په عربۍ کې فرق ویلی کېدای شي، او دا د رسول سلام آخرنی عمل دی. هغه د ډېرو علما قول همدا هم دی
که د سر یخته په یو طرف باندې واړول شي وای دا هم څه پروانه کوي جایز کار دی دا مثلا سلام کله کله دی خو د رسول سم اخیرانی عمل چې دی هغه دا چې د سر یخته په منځ باندې نمایي شي خی طرف او چپ طرف ته او بیا شا طرف ته واړول شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یخته مبارک کې دا شان سنت عمل دی څوک چې مسلمان په کار چې رسول سلام دا غي تابعداري وکي او دا غي په سنت عمل وکي دا یې بل ورور د احمد دا غي پښتنه دا و چې تلاوت چې سړی کوي نو په دې کې دا فی چې دا د فی نه کروسه کله یې چې په هغې باندې غړوندې ورکوي لکه فی الظلمات فی السماوات نو دې کې دا یې لوستل کېږي نو محترم وروره د عربۍ قاعده چې دا کلمې چې د لیکل کېږي دغه شانې خو کله چې مجموعه طریقه باندې که ځان نه ځان لوي نو فی الظلمات مثلا داسې ویل کېږي خو کله چې دا فی د ظلمات سره شریکه ویل کېږي چې اشد ورکړه شوی دی نو دا فی الظلمات بیا په دې طریقه باندې ویل کېږي چې هغه زیره هغه ادا کېږي او یې لیکل کېږي خو په نطق کې هغې له ډېر زور نه ورکول کېږي بلکې فی الظلمات په دې شکل باندې ویل کېږي. دې خور یو پوښتنه دا وه چې ځینې خلک چې قرآن کریم ختم کړي نو د هغې نه وروسته څوک سوجه یو شبل شي او هغه په خلکو تقسیموي نو سړی چې صدقې وسې رسېږي هر وخت کې هغه ښه کار دی او چې قرآن کریم ختم کړي په دا وخت کې صدقه کوي خو یو خاص نوم ورته نه ږدي یو خاص عادت یې نه ګرځوي او بلکې څه چې وسوشي او هغه مسلمانانو ته د الله د رضا دپاره ورکوي نو د قرآن کریم ختم او قرآن کریم لوستله هغه هم ښه کار دی او دارنګه صدقه هم ښه کار دی خو دا ځینې خلک چې ختم معنا چې په دې طریقه باندې چې هغه قرآن کریم دا ور سره شروع کړي او خر سره پورې تللی او ختم شي دا ځینې خلک ختم دې ته وایي چې ځینې قارن صاحبان او ځینې خلک راغونډ کوو نیمه سپارته وي یوه سپارته وي او هغه څوک وایي څوک نه وایي او په آخره کې چې قرآن هم ختم کوو بیا ډوډۍ هغې ته ورکوي یا پیسې ورکوي نو دا طریقه د شریعت نه خلاف ده د قرآن کریم په تلاوت باندې پیسې اخیستل ډوډۍ خوړل دا حرام دي. عباده بن سامد رضی الله عنه فرمایي چې د سوپا صحابه چې غریبان مسکینان وو او مدینه کې اوسېدل خپلوان یې نه وو هغوی ته ما قرآن وښوده نو چې ته ومې ښوده د قرآن کریم تعلیم مې هغوی ته ورکړه هغې مې ته ویزه کړه نو یو کس په کې چې قرآن کریم خلاص کړه نو ما ته لینده هدیه کړله هدیه کړله ما ته یې وبخله چې دا ستا شوله نو ما ویل چې د الله په لاره کې په جهاد کوم او څه پیسې خو نورې نه دي نو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته مې ذکر کړله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویلې چې دا د ور یو ټوکړه ده خوښه دې که اخلي او که پرېږدي په قرآن کریم باندې خوراک کول یا پیسې اغستل او په دغه طریقه باندې ختم کول دا د رسول سم سنت نه دی دا د خلکو رواجونه دي که انسان خپل قرآن کریم دا ور سره نه شروع کی تر اخره پورې ختم کی او بیا د غین روسه صدقه مو سور کی نو دا غوره عمل دی غوره کار دی. دې خور بل پښتنه دا و چې مړی په تابوتونو کې بندول یا قبرونه په خول دا څرنګ دي نو مړی په تابوتونو کې دا غه کله خو گدسی چې مړی ضرورت دی چې هغه ډېر وخت شوی دی بدبوی او یا دا چې بدن یې ورس ورس شوی دی هغه غورځېږي په دې حالت کې په تابوت کې بند کړي او دغه شان یې دفن کړي دا یو ضرورت دی خو د هغې نه علاوه دا عادت ګرځول چې هر سړي دپاره تابوت او په هغه کې را بندول او د اوسپنې او یا د لرګي کلکه تابوت جوړول دا د شریعت طریقې نه خلاف دی بلکې شریعت کې دغه مړی چې کفن د هغې تاو دی قبر لکه نصره شوی دی په دغه قبر کې همدا شان واچول شي چې رسول سلم په دې طریقه باندې دفن شوی دی هر چې قبر پخول دي نو دا په اتفاق د علماو سره دا حرام کار دی. د ترمذی حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نهى ایو جسس القبر پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړی چې څوک دی قبر ته چونه ورکی هغه دی پوخ کی پاغه باندې آبادی وکي پاغه باندې رڼاګانی بدی کی یا دی پاغه باندې سروپی او یا د خوراک چونه واچي دا ټول حرام کارونه دي د شریعت نه خلاف دي دا د بت پرستانو خلکو دا خلکو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اتباع کې نه دي د خپل ځان نه عادتونه جوړي او دا غي تابعداري کوي دا خلکو عادت دی د اسلام کې دغه نشه د اسلام نه بری دي. دې خور بل پښتنه دا و چې ماشوم کله جاړي هغه لپاره تعویذ دی کله په غاړه کې چلو یا بند دا څنګه کار دی نو محترم خور کله مریض ماشوم یو ظاهري دوايي چې ډاکټران هغه ته ورشو هغه دوايي ورکی او یو دم چې دی هغه هم جایز دی کله ماشوم د نظر شوی کله نور نو دا غې د ماول چې انسان سورته فاتحه دارین قل هو الله احد قل اعوذ برب فلق قل اعوذ برب الناس آیات کرسی او دا شان قران کریم نور ایتونه وای چې قران کریم الله شفار علی ګرید او پاغه سید می نو دا جایز دی هر چې تعویز لیکل چې غولی کې او پاغه کې توا چې دا د رسول سم عمل نه دی ځین کسان حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو سی حسن او حسین رضی الله هغه پیغمبر هم د ماول نو که چرته تعویز لیکل او غای تعویزندور د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو خپل نو سوت به اچوري وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه ته امر کوي چې خپل ماشومان ته چي خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل نو دم کړی دم یې پیویل دي دا رنګ خلکو ته امر کړل چې کله تکلیفونه مصیبتونه یا ځنې مرزونه خلکو ته ویل چې دا دم کوي نو دم جایز دی کله چې هغه کې شرکی الفاظ نه او دا رنګ کې شرکی کلمې پکې هر چې تعویز د رسول صلی الله علیه وسلم عمل نه دي نو مسلمان لپاره کاری چې رسول صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې عمل وکي دې یو بل ورور پښتنه دا و چې د جمعې منځنه مخکې صورتونه روسه سنتونه څوک دي نو محترم وروره د جمعې منځنه مخکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه خاص سنت چې دوه رکعاته وکړي دا نقل نه دي
دا عام د سیوري چې د ماسخین منځنه مخ کې چې عام ورځي دي چې هغه څلور رکعات سونه در رسول سره ورځې دوه رکعات چې دا دوه رسول سره نقل دي خو د جمعې فرض باندې پیغمبر امر داله چې څوک جمعه تراله تراغ پر مکه چې دوه رکعات هم نه کړي که امام خطبه وي هم دوه رکعات وکړي بیا کینه خو که امام خطبه نه ویاله او انسان جمعه تراغه نو که دوه رکعات وکړه که څلور وکړه که ډیر وکړه ځکه حدیث کې پیغمبر فرمایي چې څوک جمعه تراغه پس صلی الله ما قدر له د جمعې فرض باندې امام خطبه ته ولاړ نه دی نو څومره موږ چې الله له مقدر لیکلی دی او دا عمره کوي هغه کې اجر او ثواب دی او هر چې جمعې منځنه وروسته دي نو هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې د جمعې منځنه وروسته من کان منکم مصلیا بعد الجمعة فلیصلی اربعا هغه د څلور رکعته وکړي نو سنت طریقه دا چې سړی پیغمبر هم څنګه ویل چې څلور رکعته وکړي څلور رکعت دی وکړي پیغمبر هم خپل چې کور ته تللی دی اما کور کې دوه رکعته کړي دي نو زه نن ما چې دوه رکعته مو سوي پیغمبر هم دام کړی دی خو پیغمبر هم امر دی چې څلور رکعته د جمعې منځنه چې وروسته کې څلور رکعته وکړه دا یو خور پښتنه دا و نپلی مونځ هغه څه وخت کې زیات ثواب لري نو نپلی مونځونه چې دی هغه په دې درې وختونو کې جایز نه دي یو کله چې زوار ټیم چې نور ځای لکیږي د مشرق نه مغرب طرف ته اوړي چې اسمان منځ کې ودریږي دویم د نور راختل وخت کې دریم د نور پریوتل وخت کې دی وختونو کې نپلی مونځونه په مسم دغه نه منه کړی دا دین علاوه نور ټول وختونو کې نپلی مونځونه جایز دي خو غوره چې وختونه چې دي هغه چې سړی د شپې دریمه برخه چې شپه د ماښام نه وروسته تر سبا پورې دا درې برخې کې دا کومه چې اخیرنۍ برخه ده چې شریعت کې په دین کې هغه ته سحور ویل کېدای شي نو په دغه وخت کې دا مونځ کوله په یوه درېمه برخه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې رب العزت اسمان د دنیا ته راکوزیږي او چې څوک شته چې دعاګان غواړي رزق غواړي چې زی ورکمه نو په دغه وخت کې مونږ چې ده هغه ډیر غواړي دی او خاص کر د شپې مونږونه چې دي هغه نپلی مونږونه د ورځې د مونږونه به تر دي چې کم نپلونه کېږي د شپې هغه ته به تر دي دا رنګ دې خو پښتنه دا و چې د مازیګر د منځنه چې مخې د څلور رکعاته چې نپلی مونږ ده دا که یو ځای وشي ښه دی او که جدا جدا نو نپلی مونږ که څلور رکعات په یو ځای باندې وکړه هم جایز دي خو که جدا جدا وشي نو دا په اتفاق د علماو سره چې په هغه کې دا ده چې تا تحیت الله او دارنګ درود او دعاګانې دې پکې ویلې نو دوه دو رکعات ځان له وشي هغه هم جایز دي او اولاد یې په دې سره ستاسو د پوښتنو جوابونه اخرې ته راځو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته لا منار رادیو.